دا نیالګي چې دی دا موسسې را کړې په نامه د شفتالان دي په نامه د مایکریس دا د څور پنځلسم په اته ویشتم باندې تحیلات تجاوزا پورې دا پخیږي او نتیجه یې هم ښه ده بده نه ده که دغه شان کومک د موږ سره زراعت یا موسسې وکړي دا د افغانستان ولس به د کوکنارو او داسې د نورو شیانو نه منع وي ځکه دا زراعت یو نوی کومک د دیقانکارانو سره کړی دیقانکاره بیچاره دغو نه وس نه لري چې داسې یو باغ جوړ کړي یا یو چی جوړ کړي په وس کې نه ځکه یو نیالګی چې دا په سل یا په اتیا افغانۍ موږ اخلو یا دوه سوه یا درې سوه نیالګی د هغه تربیه کوټ سره دا شیان د وسې نه دي پوره که موسسې دغه شان کومکونه وکړي انشاءالله چې د افغانستان اقتصاد به ډېر ښه پیاوړی او پرمختګ وکړي په لحاظ د زراعت زراعت داسې یو شی ده چې ښه نتیجه لري لکه دغه شفتالو زردالو شول آلوګان شول نور داسې میوې دي ښې میوې دي په افغانستان کې انګور همچنان که کومک وکړي انشاءالله چې پرمختګ به وکړي او ښه نتیجه هم لري. دا باغ درې نیم جریبه ځمکه کې ما دا کرلی ده او حاصل یې نسبتا پروسه کال خو اول کال د بارې و ښه و بد نه و انشاءالله چې سږ کال یې بیا د هغه نه پسې ښه ده کال ته به انشاءالله ښه فوق العاده ده به په بار راشي. پروسه کال یې نه ښه کړې وه سږ کال یې نیمه بار لري او کال ته پوره بار نیسي انشاءالله نتیجه یې ښه ده. درې کاله کېږي اصل مې هم ته ښه اصل اخیستی لاندې نه داشان فالیز می کرلی و دی هغه نه مخکې مې پخته کړلی اوس مې وربشې لاندې کرلی کال ته دې ده لاندې چیه نه کرل کېږي منتا بیا حاصل یې ښه ده نور بیا دا خپله پوره په حاصل راځي نو د دیقانکارو نه مې دا خواهش ده داشان باغونه کې د کوکنارو نه مخ واړی بلچ شته ځکه کوکنار یو زهري بوټی ده چې ټول افغانستان ته ټول خلکو ته تاوان رسوي نړۍ ته تاوان رسوي انشاءالله چې داسې شیان وکړي دا به د افغانستان په ګټه